دا هیډینګ اډ شو اوس پسې نیکسټ ځو او دا یو سلایډر اډ کوم که زه بوټ سټریپ ته راشم په دې کې ما کولاو کړی او په کمپوننټس کې زه دلته کې کیروسل وګورم ټیک شو نو په دې کیروسل کې به دغه پروت وي سلایډر دا څونه چې دی دا یو سلایډر دی یو ټایپ سلایډر دا دی third type slider دا دی چې دلته کې به کې هم نیویګیشن شته او دلته کې هم بل سلایډر دا دی وذ کیپشن ٹھیک شو چې په هغې کې موږ ټیکسټ هم ایډ کولی شو ټیک کراس فیډ یا کوم فیډینګ چینج چې کېږي د دې سټایل چې دی دغه دی چې دا ورته ایډ کړي نو کیروسل فیډ پراپرټي چې ایډ شي که نه دا دی د به ورته کیروسل فیډ پراپرټي ایډ کړي دغه خپل دغه ته ایډ کړو نو هغه به دغه کېږي ټیک دا مختلف سلایډرز دي ډارک ویریانټ چې دی کې دا کم کله دغه چې دی کنټرولز دا نیویګیشن دا ډارک دي ټیک دا مختلف ورته موږ ایډ کولی شو او دې کې بیا مختلف پراپرټیز هم دلته کې ورکړي تاسو په ډیټیلز باندې وګورئ څونه دا تاسو په ډیټیل ریټ کو دا کم پوسټ چې دلته کې ورکړي لیکل نو امر به تاسو په دې باندې ډېر ښه پوهېږئ زه به دا یو سلایډر چې کوم دی دا یو نه کیپشن والا دا یو به کاپي کړم چې زه به کیسه ټیکسټ هم ایډ کړم نو دغه سلایډر به زه دې سلایډر په ځای ایډ کړم دا کوم سلایډر چې دا سایډ بای سایډ دی خو زه به اوس داسې کار وکړم چې څونه سمپل دا پاتې کړو نو امر به ښایي زه به دا یو سلایډر راوالم دې ځای نه به کاپي کړم ټیک شو او دې به زه دلته کې ایډ کړم په خپل کوډ کې ټیک په دې سیکشن کې به یې ایډ کوم نو که زه دې له یو ډیو واخلم نو ښه وي او په ډیو کې که زه واخلم کلاس ریسنټ پوسټس سلایډر یا کیروسل چې څه ورته لیکئ ټیک شو دا ما واخیستو او دې به زه په دې کلوزینګ ټیک کې ورسره هم دا ولیکم recent posts SLIDER slider ټیک ده او په دې کې ما هغه سلایډر پیسټ کړو نو که زه اوس خپل کوډ وګورم دې کې ایمیجز نشته نو دغه شانتې راغی ټیک اوس که د سلایډر دا کوډ زه وګورم ما چې کوم کاپي کړو نو دا د سلایډر په دې کې دا یو څونه کوډ چې دی دا مې پیسټ کو د دې ځای پورې ټیک شوه نو په دې کې اوس ګورو چې په دې کې دننه څه دي دې له یو آی ډي ورکړې ده کیروسل اگزامپل سلایډر ټیک شوه د دې آی ډي دا ورکړې ده دې له به زه ورکړم چې ریسنټ پوسټس دا آی ډي دلته کې ورکړې ټیک شوه او هغه آی ډي بیا دلته کې یوز شوي هم ده درې پیرې نو زه به دا درې واړه ځایونو کې چینج کړم او دې له به زه ورکړم ریسنټ پوسټس سلایډر دا آی ډي شوه ټیک شوه او ریسنټ پوسټ سلایډر دې له به زه ریپر به دې سره ولیکم ټیک شوه چې دا دې ریپر دی په دې ډیو کې ما بند کړی ما په ډیو کې ځکه بند کوم که فرض که زه بیا څه پراپرټیز اپلای کوم او وړوکی کوم یا څه ورسره کوم نو چې یو ډیو کې بند شي ښه به ټیک نو دلته کې به د دې سره هم ریپر ولیکو دغه کلاس له مې نوم چینج کړو او دا کوم آی ډي چې ده دی چې اوس په کم ځای کې یوز شوي وه لکه په دې ځای کې یوز شوي وه لرې مې کړه دلته مې هم ولګوله دلته مې هم ولګوله په دې دریو ځایونو کې مې هم ولګوله دی چې دی دا سلایډر آی ډي دا آی ډي شوه په دې کې دننه لیست آیټم چې دی که نه یو آرډر لیست دی ټیک شوه دا سلایډر دا او په دې آرډر لیست کې یو دا راغی بل دا راغی بل دا اوس دا درې څه دي دا سلایډر دی او کوم یو چې اولنی اکټیو هغې ته اپلای شوی دی اکټیو په دې کې دننه اوس څه نشته دا خالی دي ټیک شوه یا دا کوم سلایډرز چې په دې کې به دننه شو کېږي 210 ټیک شوه دا چې دي په دې کې دننه دا ډیټا شو کېږي دا څه دی کیروسل انر دا کلاس چې په دې اپلای شوی دی دا انډیکیټرز دي دا چې دی دا د انر کم
کانټنټ چې دی هغه دا دی. نو اولنې څه دی ایمیج کې سورس خالی دی. که سورس اوس ما سره بل څه ایمیج نشته ریسورسز کې به راشم ایمیجز کې ما ورته صرف یو لوګو ایډ کړي. که زه دې اولني ته لوګو ایډ کړم او الټرنیټ ټیکسټ ورته هم دلته کې څه لیکل غواړئ الټ په ورته ولیکئ او دا کم ټیکسټ چې دی دا په دې له پاسه شو شي. بیا دویم سلایډر چې دی هغه دا دی ټیک. دریم سلایډر چې دی هغه دا دی یو دونه دی ټیک شو. دا درې سلایډر دي. نو په دې اولني کې ما لوګو ایډ کړه نو په اولني سلایډر کې راغله دا لوګو او دلته کې دا ټیکسټ هم دی دا وایټ دی نو مخ ښکاري. که زه دې اوس نیکسټ کړم ټیک اوس دا نور کې ایمیجز نشته نو دې لپاره به زه کار وکړم چې ایمیجز به ورله راولو. ایمیجز به ورته زه دا تمبنیلز چې کوم ایډ شوي دي دې ته هغه به راولم. دا به زه راولم دا انسپیکټ پې کړم سورس ته به لاړ شم او ډبل او پی کانټنټ چې کوم دی په دې کې اپلوډس کې به په 2020 کې 6 دې کې چې ورته دا کوم ایمیجز ایډ شوي دي دا به زه سیو کړم ځان سره ټیک شوه. دا به زه سیو کړم زیره به زه ورکړم چې SLID سلایډر 1 ټیک سلایډر 1 شو. बल इमेज का हूँ ना इमेज हम से वो कम ना बशीची स्लाइडर 2 ठीक ले वो बकी बल इमेज रवालू जा ना इमेज बम रवालम और दा बम सेव कम स्लाइडर 3 درې سلایډرز پورې دي دغه درې ایمیجز به زه راوالم دا به زه بند کړم دی به هم کلوز کړم ډاونلوډس ته به لاړ شم سلایډر 1 2 3 دا ایمیج مې د دې ځای نه کټ کړو او په دې ریسورسز کې به په ایمیجز کې ما ولګول درې وانه ایمیجز ټیک شو اوس په دې له سورسز ورکو دیو کې به سلایډر 1 अब ऐसा कॉपी कम तो दी की बशी स्लाइडर 2 तो दी की बशी स्लाइडर 3 बस दा यो स्लाइडर रागे दक्का नेविगेशन दी कार ना कई दाई भी सही दे दा बियाव बोले ची कार वाली ना कई जका कार دا سلایډر څخه کار نه کوي کنه که تاسو خیال کړو د دې کې د دې اول بل آی ډی وا او د لا موږ دا ریسنت پوسټ سلایډر آی ډی ورکړه ټیک شو په دې درو ځګونو کې بیا هغه آی ډی یو شی وا دا درې کم دغه چې شو کیږي دا درې کم دلته چری دادی کنه ګوره کدا زه پیر بل ډوپلیکیټ کم نه دا وسلور شو ټیک شو نو دا درې لاینز چې شو کیږي دا درې لاینز دلته کې دي او دې سایډونو چې دا دوا کم شو کیږي نو دا دوا دلته کې دي دا دی دا یو د پریویس لپاره دی پریویس دا یو د نیکسټ لپاره دی نو په دې کې هم دلته کې href کې ورلا آی ډی ورکړی شوی دی چې دی به د کم لپاره نو هغه آی ډی چې موږ چینج کړو هغه ریسنت پوسټ سلایډر هغه آی ډی موږ په دې دوانو ځګونو کې چینج کړو چې په دې دوانو ځګونو کې چینج کړو دا نیویګیشن سره دی به هم وسکار کوي ټیک شو دلته کې دا ټیکسټ چې دی دا وس راغی دلته کې ټیک شو دې سلایډر ته وګوره دا موږ په بوټسټریپ کې اوس جوړ کو نو موږ خپل سی اس اس نه د استعمال کړی ټیک شو دونه زیات او بیا هم دا کم دغه چې دی خفولي ریسپانسیو او ښه برابر سلایډر کار کوي ټیک ده اوس داسې کار کوو چې د دې سلایډر د اساس چې دا لږ سیوا دی دا به ورله لږ کم کو د دې دپاره به کمولو دپاره به موږ یې چل کوو دا به زه انسپیکټ کړم زه په دې فرض که پراپرټي اپلای کوم په دې نه
د دې ایمیج سایز چې دی 650 بای 366 پکسلز دی ټیک شو نو که د دې ایمیج سایز زه کم کم او زه ورله ورکړم چې ویت ورله ورکړم 300 پکسلز ټیک شو نو د دې ویت چې دی هغه کم شو خو د دې سره د دې هایټ نه دی کم شوی که څه هایټ ورسره دا زه ګورم چې هایټ یې کمیږي دلته کې دا کلاس اپلای شوی دی ایمیجز ته چې د دې ویت په څونه یې 100% پی نو د دې هغه ویت چې دی 100% شوی دی خو که دا ایمیج موږ له کراپ کړو که نه د له پاسه نه او لاندې نه نو د دا چې کوم دی دی به برابر راشي او دا دونه زیات به نه سیوا کېږي دونه زیات سیوا شوی دی نو د دا سکرین لږ سیوا نیولې موږ وایو چې دی لږ کم شي نو زه فوټوسکیپ کولی کوم ایمیج ایډیټر دپاره زه دا یوز کوم فوټوسکیپ ټیک او د دې نه به زه دا سلایډر 1 سلایډر 2 او سلایډر 3 دا درې واړه به زه ایډیټ کړم ټیک شو اول به سلایډر 1 ایمیج زه راولم دی به زه کراپ کړم ټیک او د ده سایز به زه کم 650 بای 260 650 بای 260 پی کم ټیک شو نو دا یو ایمیج می کراپ کو اوس په یې ریسایز کم 650 بای 260 دا یو شو دی به زه سیو کړم اوس سیکنډ ایمیج چې دی سلایډر 2 دی به هم زه راوالم دی به هم اول زه کراپ کړم 650 دی بای 260 پی کړم دی به هم زه کراپ کړم او سیو به یې کړم او دا دریم ایمیج به هم سیم دغه شانتې دغه کړم درې واړه ایمیجز ما کراپ کړو نو دلته کې هم هغه ایمیجز چینج شو 650 بای 260 راغلو نو اوس برابر ښکاري اوس دا کم ټکسټ چې دی دې ته به بیکګراوند ایډ کړو او بس بیکګراوند ورته ایډ کړو نو ټکسټ دی نو ټکسټ نه چینج کوو خو صرف دې څه کار کوو چې دې ته بیکګراوند ایډ کوو نو که دا ټکسټ زه وګورم دلته کې دا یو ډیو دی او دې دغه کلاس اپلای شوی دی کیروسل کیپشن دا کلاس به زه کاپي کړم ټیک شو او زه به دا کلاس څنګه ټارګټ کوم زه به ویم چې په دې ریسنټ سلایډر چې کوم دی ریسنټ پوسټ سلایډر په دې کې چې دننه کم یو دا کلاس دی دا کم کیپشن دی دقه لري که نو دې له به زه دلته کې ورکړم چې ریسنټ پوسټس سیکشن او په هغې کې ریسنټ پوسټ سلایډر چې کوم دی ساري دا آی ډي وه دې کې چې ریسنټ پوسټ سلایډر دی په دې کې چې کوم دغه د کیروسل کیپشن دی د دې بیکګراوند کلر دي شي دلته کې اپلای کول ته ضرورت نشته بوټسټریپ پراپرټي وکړو ډایرکټ دلته کې په دې ډیو باندې اپلای کړو که نه لکه زه دې ته یم فرض کړه بي جي ډیش وایټ نو دې بیکګراوند کلر څه شو وایټ شو وایټ صحیح دی په دې درې واړو ته موږ وایو چې بي جي وایټ او بارډر 3 border radius border 5 دا بارډر دا یو پراپرټي نه بارډر راوند کوډ لپاره یو پراپرټي دا راوندډ چې راوندډ په اپلای کوي دا بارډر دا کارنر سری دا دې ځاول لري کم کنه بالکل سموث دي او چې راوندډ په اپلای کوو نو معمولی شان راوندډ شي یو په دې کې بل دا راوندډ سرکل چې دا په اپلای شون دا بالکل سرکل جوړه ټیک شو نو زموږ دا راوندډ پکار ده چې دا غټونه معمولی شان راوند ټیک شو او په دې باندې به دې کې چې کوم ټکسټ دی هغه به بلیک کو ټیک شو نو ټکسټ بلیک کولو لپاره به په دې باندې پراپرټي اپلای کو ټکسټ بلیک
دا بلیک 50 چې دی دا هاف بلیک کوي او بلیک چې په ټیکسټ ډارک دی ټیکسټ ډارک دا پراپرټي په اپلای شي نو سره دا کم ټیکسټ چې دی دا ډارک شو او که فرض که تاسو بلو کوی غواړئ نو داسې هم کولی شئ ټیکسټ پی آر کم کلاس چې په ما اپلای کړو ټیکسټ ما چې جوړ کړو خپل کسټم کلاس هغه به پې هم اپلای کولی شئ نو زه دغه شان بلو به یې کړو ټیک ده بی جی وایټ 50 ګورو چې دا پې کار کوي که نه وایټ 50 کار نه کوي بی جی وایټ پراپرټي کلاس مې په دې اپلای کړو ټیک ښه دا شو وایټ اوس دا کم پراپرټي چې موږ دې ته اپلای کړو یو بی جی وایټ دی او یو راونډډ او یو ټیکسټ پرایمري دا درې کلاسز به زه دې ټولو ډیو ته اپلای کړم یو دا ډیو دی یو دا یو ډیو دی ټیک شوه نو په دې درې واڼو باندې شو کېږي اوس دا چې زه موبایل ورجن ته راولم ټیک شوه په موبایل ورجن باندې د دې نه دا کم دغه چې دی دا ترې غیب کېږي دا ټیکسټ سره دا ترې غیب کېږي دې ته ځکه غیب کېږي چې لیکي ډسپلی نن پراپرټي دې ته اپلای کړي چې دا به ډسپلی نه وي او بیا ورسره لیکي اپلای کړل دا ایم ډي بلاک مطلب چې د میډیم سکرین کمی او د میډیم نه هایر سکرین کمی کم پراپرټي چې موږ اپلای کو فرض که په هغې کې سمال ولیکو میډیم ولیکو نو د هغې مطلب دا شو چې په میډیم سکرین باندې به دا بلاک شو کېږي او په لارج سکرین باندې به هم بلاک شو کېږي او ایکسټرا لارج سکرین باندې به هم بلاک شو کېږي او د میډیم سکرین نه چې کوم واړه سکرین په هغې باندې دا پراپرټیز نه اپلای کېږي نو د میډیم نه چې کوم واړه سکرین دی د هغې باندې بیا دا پراپرټي اپلای شي د ډسپلی نن نو که فرض کړه دې نه زه دا ډسپلی نن لرې کړم د دې اولني نه به یې لرې کړو ټیک شوه ډسپلی نن نو په وړوکې سکرین باندې به هم نن ته بیا دا ټیکسټ شو کېږي او که اوس تاسو دې ته وګورئ دا هغه سلایډر ټول پناه کړی دی او ښه نه ښکاري نو ځکه په وړوکې سکرین باندې د ښه دغه دپاره امپریشن دپاره دوی بیا هغه دغه ته لر کړی دی ټیک شوه دا ایمیج سلایډر 1 شو دا سلایډر 2 شو دا سلایډر 3 شو ټیک ده 1 2 او 3 او څه ټیکسټ پکې چینج کوئ نو په دې ځای کې بیا لیکلی شي دا شو سلایډر په دې سره سلایډر پوره شو دا کوډ به هم موږ اوس دغه کړو push کو git add git commit -m او edit recent posts slider او git push نو د دې سره سلایډر هم پوره شو دې سره سلایډر پوره شو نیکسټ سیکشن کې به موږ انشاءالله دغه کوو زو او آل پوسټس دا کم ټیبس چې دي ټیبس به جوړو چې موږ په بوټسټریپ کې دا ټیبس هم جوړو